علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او تاسو ته چې تاسو هم کولی چې زموږ په بنډار کې برخه واخلئ او همدې سره زه د یو ایمیل خواته او دا ایرمیل دا ایمیل موږ د سلام نجیبه جانې ته او ډاکټر صاحب ته عظیمی صاحب یادوي چې هغه تر اوسه پورې نه دی راغلی اوس به راشي د دې نه وروسته زما مور سپیشل ستا ډېره فین ده او ستا هره خبره یې خوښیږي هاو سویټ ښه او غواړي تا سره وګوري او خبرې در سره وکړي ستا نوم څه دی ارمانه خیر خو به یې ما سره ولې غواړي چې وګوري یعنې څه خبره ده ښه ته خو به پوه شوی ښه نو وایي همداسې اوسه چې ښه غواړي خبرې وکړي وګوري له تا سره او نو وایي چې همداسې اوسېږه د چا په قصه کې مه کېږه وي لو یو اینډ لایک یو آل د بیسټ نجو جانې ډېره زیاته مننه ارمان نه دې نه ویلي چې د کوم ځای نه دې ما ته دا ایمیل رالیږلی دی خو اني هاو ډېره زیاته مننه ارمان زه تاته خبر وکړم خبرې زموږ زیاتره فیصدي چې کومه ده خلک هغه چې مخ په وړاندې نه ځي یا ترقي نه کوي خبرې وجه سره چې هغه همیشه وي بلې خبرې ته ډېر زیات محتاجي دا خلک به څه وایي دا زما همسایه به څه وایي د قصې لوکټ نه باش مهم گپ میزنم تو اصلا ما خراب میکنی دا بیدا جایت قلاری نمی پروډوسر ښه نو هغه دا وایي چې همسایه به څه وایي هغه د ما د دوست فامیل به څه وایي فلانی به څه وایي پستانکی به څه وایي زه دا فکر کوم چې دا ژوند چې موږ تاسو تېروو دا زما ژوند دی د کوم ژوند چې نجیبه تېروي دا د نجیبې ژوند دی نو هغه په خپل ژوند باندې باید زیاتره ښه پوهېږي د دې نه د یو همسایه نه یا د یو خپلوان نه هغه په خپله ښه پوهېږي چې د خپل ژوند په کوم خواته ویسي نو موږ چې همیشه په ژوند کې شاته پاتې کېږو د هغې وجه دا ده چې د خپل ځان باندې یا اعتماد کم دی یا ډارن یو دومره زیات صحیح ده یا هغه جرأت نه لرو په خپل ځان باور نه لرو ځکه د نورو خلکو ته خبرو ته او نظر ته همیشه ناست یو او بیا شاته پاتې یاستو او خلک او دنیا نوره نړۍ موږ نه ډېره زیاته مخکې تللي نو ارمانه غم مه کوه زه د چا په قصه کې نه یم تر هغې پورې چې د یو داسې کس ماته کښېني چې د هغه تجربه هم زما نه زیاته وي د هغه تعلیم هم زما نه زیاته وي او زه وګورم چې هغه لاسته راوړنې زما نه ډېرې زیاتې دي نو یقینا چې هغه سړي خبره باید سړی واوري او غوږ ورته کېږدي او هغه خلک چې هغه زه پوهېږم چې کوم سفر ما کړی یا کم مزل ما کړی په ژوند کې د هغې نیمایي هم نه یې کړی نو د داسې خلکو خبرو په باندې هېڅ اثر نه کوي زه هم داسې خندم او زه د اشپزخانې خواته وګورو چې الله جانه موږ تاسو ته چې پخوي تاسو هم همداسې وکړئ تاسو چې دی د خپل ژوند چې دی په خپله خوښه په خپلو اصولو باندې مخکې وځي ځکه دا ستاسو ژوند دی تاسو ډېر ښه پوهېږئ نجیبه په هغې نه پوهېږي دا به څنګه نو کوشش وکړئ چې ځان کې جرأت پیدا کړئ د خپلو فیصلو کولو او چاته د اختیار ورنه کړئ چې ستاسو ژوند هغې په خپله خوښه دې خواته یې تاو کړي دې خواته لکه د موټر سټرینګ تاو کړي سو راځئ چې اوس د یالا جان نه پوښتنه وکړو چې دا موږ ته چی سلام نجیبه جان خوش آمدید تشکر زنده باشید یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشید دوستان عزیز من امشب به شما زمرد پلو آماده میکنم که سبزی داریم سبزی پالک است برنج است پیاز است اینجا او سبزی است دوستان عزیز نمک است مساله که در سبزی مندازیم است مرچ سرخ است زیره است به خاطر برنج و مرچ سیاه است یک دفعه میریم ریکاردش رو میبینیم که چند شده باز پس میاییم طرز تهیهش به شما میگم زمرد پلو لازمه مواد پالک 2 دسته 60 افغانی اوریژ 1 کیلو 100 افغانی دی اوریژ رنگ 1 قطعه 60 افغانی پیاز 2 دانه 2 افغانی مرچ او مساله د ضرورت وړ اوکې ګریټ نو اوس زه چې ګورو چې یلدا جان دا څنګه پخی زمرد پلاو بله زمرد پلاو برای ما باز برای خود یک ست زمرد جور میکنم او وقتی که ماش گرفتیم دوستان عزیز سبزی را همیشه شما در خانه پخته کردین حتما به سبزی شما هیچ وقت ما ندیدیم کسی پیاز برده دوستان عزیز به جای گندنه شما یک دفعه از پیاز در سبزی استفاده کنین اگر بارها خودتان نگفتین که گندنه رو اون طرف کردین خواد همیشه از پیاز بردین پیاز از سراشک میکشیم دوستان عزیز پالک پاک شدیم چیندیم پالک خود بعد از که پیاز ما کمک سرخ شد پالک مندازیم در پالک مرچ سرخ مندازیم مرچ
مرچ سیاه مندازیم، مصالح پالک است مندازیم و نمک. بعد از او که پالک ما خود خوش کرد یک گوشه میمانیم. اینجا که ما چلاو داریم، من نخواستم از رنگ سبز استفاده کردم، من خواستم که رنگ طبیعی خود پالک یعنی برش بدم. من پالک در میکسر گرفتم کشیدم و یک صافه انداختم و اوش جدا کردم. بعد از او که ما چلاو خود صاف کردیم، دوست عزیز پس که دیگه انداختیم که دوباره میخواستیم دم بدیم، یا سبز پالک یک گوشه دیگه مندازیم دوست عزیز، زیره رو مندازیم، از 4 طرف جمع میکنیم و برای 20 دقیقه دم میدیم. وقتی که برنج ما دم کشید، بعد از او همراه کپگیر میکسش میکنیم، آیسته آیسته به هم میزنیم. باز یک دانه برنج ما سفید و یکیش سبز میباشه. دوست عزیز غوری میکشیم، در پالیش سبزی رو یک بشقاب میکشیم و همراه فامیل نوش جان میکنیم. گریت. صحیح شد؟ بله. اوس به زو د فیسبوک خواته وګورو چې موږ ته چا کمنټونه رالیږلي دي. صحیح ده؟ نو ښه، دا دی سلام خدمت شما نجیبه جان و یلدا جان و یک سلام خاص خدمت مهمان عزیزتان. علیکم السلام. و محمد سخی محمد هستم از ولایت زیبا فاریاب. تشکر از برنامه زیباتان، تشکر از کامنتتان. بخیر باشین. از تخار کی تشریف آورده؟ تخار کی است؟ خب سلام نجیبه جان ته او یلدا جان ته او یو خاص سلام تاسو ملمه ته محمد اعظم یما لتخار نه. تاسو خبرونه مې ډیره خوښیږي، زمونږ ویاړ یاست. ډیره مننه ګل سوي وي ګل اوسې خو عمر دی د ګل موسم. نجیبی شاعري دې شروع کړه په اخره کې. ښه نجیبی ته او ستا مېلمه ته سلام او ستا همکارانو ته سلام. خبرونه دې ډیره په مینه ګورم. محمد نعیم اتمر. اوه اتمر. ښه صحیح ده. بیا هم راځم. دا څوک دی؟ دا نصرت دی. نصرت د کوم ځای نه موږ ته کمیټ پرېښی. سلامونه ګرانې نجیبه جانې تاسو ته. بیا هم ستاسو خاص مینوال یم پرته له کومې پوښتنې نه. ډېره زیاته مننه. ښه اوهو دا څوک دی؟ زما ډېر صفت کړی دا کمنټ خو به زه خامخا وایم. دا وایي سپر سټار نجیبه دا شاته په دیوال عکس مې ستا ډېر خوښیږي. اوکې صحیح ده. دا عکس تا خوښیږي. نوم د چې د حمیدالله ساحل. دا عکس به موږ را روان سیزن کې دلته بل عکس کیدای شي بند کو. دا عکس به تاسو درو لګم. صحیح ده. ته خپل ادرس راولېږه، دا بیا خپله کوټه کې ولګوه. صحیح ده. ښه بیا هم زما د بلې بل کمنټ خواته. اوهو دا زموږ موضوع سره چا ډېر زیات ښه دا دومره ډېر کمنټونه دي. دا خو ټول د دې موضوع سره دی. غوځم چې د موضوع سره کوم د ټاپک سره نه وي هغه کمنټونه له باید په خپرونه کې ځای ورکړم. زه باید ونه خوځېږم ځکه چې بیا زما کیمره. ښه د ننګرهار څخه سلامونه دي او همدې سره زه غواړم چې ولاړه شم د ایمیل خواته. د ایمیل چې زه کله وایم که نه نو بیا خو کولی شم چې وګرځم که نه. تاسو بیا کولی شئ سکرین شاټ کې زما شارټ کټ کوي که نه. نو ښه نو ډېر نجیبه جان وایي چې سلامونه رالیږلي دي. نګین وایي که نه، وایي ته دومره ښه اکټرس یې، دومره ښه اکټینګ کوي، نو وایي ته بالیوډ ته ولې نه ځې که نه. صحیح ده. نو ما ورته وایي چې زه ځکه نه ځم چې موږ ټول لاړ شو نو بیا به دلته دې میډیا کې څوک کار کوي. خپرونه بنډار له نجیبې سره. ما خپل بوټونه ویستل صاحبه خپې پکې خوږېدې. ما ویلې زه به داسې لږه راحت کېنم. نو له موږ سره ډېر محترم استاد عظیمی صاحب ناست دی. ښه راغلاست. مننه. سلام تاسو ته نجیبه جان او د خپرونې ټولو اوریدونکو ته ولیدونکو ته. عظیمی صاحب نن بیا موږ یو ډېره مهمه موضوع ده او زه دا خبره کوم چې په انسان په ژوند کې څو پړاو ډېر زیات مهمه دي. صحیح ده. او په هغې کې یو پړاو چې یو وخت راځي هغه د خپل د ژوند تصمیم نیول دي چې ځان دپاره یو کس انتخاب کول دي، واده کول دي. صحیح ده. ژوند ملګری چې ډېر زیات مهمه تصمیم دی چې که هغه نجلۍ دپاره هم د صحیح د په مځکه چې هغه بیا ټول ژوند هم دې کس سره تېروي نه. نو په دې باندې نن موږ خبرې کوو چې د دې صحیح چې دی یعنی صحیح تصمیم کومو خبرو ته باید موږ وګورو. په دې باره کې یو ویډیویي کلیپ ګورو
هغې نه پس راستانه کېږو بیا ډاکټر صاحب نه خپلې پوښتنې کوو. بریالی واده د کورنۍ د غړیو د مادي او معنوي ودې زمینه برابروي. واده د انسانانو د ژوند د کتاب تر ټولو اوږد او مهم څپرکی دی. په واده کې ماتې خوړل د نهیلې، تشویش، زړه توروالی، پریشاني او ډېرو روحي او رواني ستونزو لامل ګرځي. نو له همدې کبله هر نجلۍ او هر هلک باید له واده وړاندې ځان وپېژني او ترڅنګ د خپلو اخلاقي او شخصیتي ځانګړتیاو، استعدادونو، وړتیاو، لیوالتیاو، ضعفونو په اړه معلومات پیدا او ځان پوه کړي. بله مهمه مسله دا ده چې پوه شي له واده نه یې موخه څه ده او د خپل راتلونکي ژوند له شریک نه څه تمه لري، تر څو وکولی شي د کورنۍ مشرانو له ملګرو نه د پوښتنې، آشنایانو او ګاونډیانو، خپلوانو، سببي او نسبي کورنیو او د کار او زده کړې د چاپریال په مرسته او مشورې د خپلې خوښې وړ کس انتخاب او له بشپړ معلوماتو ترلاسه کولو وروسته واده ورسره وکړي. ښه نو عظیمي صاحب راځو دې خبرې ته. د دمې نه مخکې عظیمي صاحب ویلې ما نه یو پوښتنه وکړه، هغې جواب درکړم. مهرباني. صحیح ده. عظیمي صاحب ما ته وي نجیبې ستا په نظر دا ممکنه ده چې سړی ټول عمر یو انسان سره تېره کړي؟ نو ما ورته مې ګورئ اړینه نه ده، راځي دا شی نو پوښتنه دې ما نه کړې او جواب اوس ته ورکوې، به زه خفه شوم. دا بوټونه هم اخلم زم زلام تا ویل دا پروګرام جواب راکړئ بیا لاړ سئ. هو که نه ما نه دې پوښتنه کړې پرې چې زه جواب درکړم لکه زه لکه خپل عقل استعمال کړم. هر انسان اړینه ده نه واجب ده نه واجب نه ده، خو زه دا فکر کوم زه بیا څه ته ګورم، زه بیا دا ګورم چې زما مور چې ده هغې سره ما ډېر کلونه د ژوند وکړه که نه، نو زه کولی شم چې دا څونه ژوند مې کړی دی دونه ژوند نور هم وکړی شم. نو زه فکر کوم چې دا د ژوند ملګری به هم همداسې نو چې ټول عمر ورسره تېر. ګورئ موږ که مو په یاد موږ په یوه خپرونه کې په وابستګۍ خبره کړې وه. انسان باید دونه وابسته نه وي. ګورئ راځي راسو شریعت وابستګۍ باندې به خبرې کوو نه لږ هم پې خبرې پې کړو، خپرونه به پې ولرو. دغه شریعت ولې هغه طلاق هغه کړی جهیز کړی ده په اصطلاح. دا په دې معنا چې یعنې اړینه نه ده چې څوک دې مجبور وي چې له یو چا سره دې ژوند وکړي که هغه هر څومره بد وي. نه اړینه نه ده. نه مې خوښېږي برابر نوسو سره بالاخره هره ټکه چې رالیدلې او ما ته واده ورسره وکړه. اوس نه سره جوړېږو، 10 کاله کېږي موږ اصلا نه سره جوړېږو، اصلا 20 کاله کېږي اصلا نه سره جوړېږو. نور په 20م کال باندې څه خبره ده وروره ده خو دا کومه یعنې ګورئ دا یو سنتي فکر ده نجیبې، دا یو زوړ فکر ده ښه چې دا هم د یو څوک یو چا سره ژوند وکړي. زه موافق یم وکړئ 10 نه 20 10 ټول عمر تېر کړئ په خوشحالۍ تېر کړئ، اما که احیانا خوشحالي نه وه، ناتار و، تاوتریخوالی و، غم و، درد و، شکنجه و، ځپل و، ستونزې وې، نو بیا خو اسلام ولې حلال کړی طلاق. ډېر ښه ډېر ښه. نو نن زموږ چې کومه موضوع ده که نه نو هغه دا ده چې د واده دپاره ښه سم معیارونه څه شی دي؟ که موږ سم معیارونه وټاکو نجیبې د واده لپاره موږ باید دې ته مجبوریت پیدا نه کړو چې په 2م 3م 4م کال بیا پښیمانه سو. ښه 4م کال خو ډېر لرې خلک په اوله میاشت کې پښیمانه شوي دا مې څه وکړل که نه، او دا خلک چې زه ګورم نو ځکه زه واده نه ډارېږم. ډېری په کوزده کې هم پښیمانه وي وایي دا کوژده مې کړې ده، واده ته لا نه رسېږي، واده ته لا نه رسېږي. نو که کوژدنې کې تاسو دې ته خبرې ته را رسېدلي یې که نه چې یعنې واقعا دا یو جدي خبره هم ده. کوژدن دې دپاره چې تاسو یو بل وپېژنئ، که هغې کې تاسو دا احساس کېږي چې دا صحیح نه دی دا کس تاسو یا تاسو دواړه وخت نه شي تېرولی، نو ښه خبره دا ده چې هغه خپله فیصله بدله کوي. او ما د خپرونې په شروع کې مو ویلې نور د دې خبرو نه راوځي چې پلانی به څه وایي، پستانکی به څه وایي، دا ستاسو ژوند دی، خدای تاسو درکړی، همدا یو وارې درکړی دی، نو دا په ښه توګه باندې استفاده دې نه وکوي او خپلې فیصلې خپله وکوي. احمد څه وایي، محمود څه وایي، هغې ته ضرورت نه ځکه چې احمد او محمود ستا ژوند نه تېروي، تا خپل ژوند په خپله تېروي. او زه غواړم دا ووایم دوستانو ته چې که احیانا نجیبې سره دا خبره ومنئ چې ستاسو ژوند ستاسو ده نو بل چا ته بیا مه کوئ. که ژوند ستاسي بل چا ته ولې کوئ؟ ولې خو همدغه څه وایم، خپل ځان ته یې وکړئ، خپل ځان ته یې وکړئ که نه. ما خو ځینې معیارونه د کارخانګي په شکل درکړل. ولې دا وویلې؟ ما ویل چې کارخانګي دي، دا ما خپله لیکلي دي ډاکټر صاحب. خو ما درته وویلې تا ولیکل خو ما درته ویلې تا ولیکل. بس ډاکټر صاحب ما اوس نمبر یې جوړولې، ما اوس ویل ډاکټر صاحب ما یو څه پوښتنې لیکلي دي او نو ما غوښتل چې ما دا پوښتنه داسې کړې وه، خو تا مخکې تر مخکې چې دا پوښتنې تا لیکلي دي نو زه اوس نه لیکلي خو تا دي نو خو ما درته ویله.
زه صحیح ده دواړه صحیح ده وای اوخ ښه ده دلته کې نه کوم مېرمن به یو خبره ډېره فني راځه شوې مې اوس مېرمنو نه ګوري په هغې بده ونه لګي وای هر وای سړی چې غواړي چې مثلا په کور کې همیشه سلامت اوسېږي باید د ښځې هرې خبرې ته دي صحیح که نه نو ما وایي چې دا مېرمن دې زموږ پروګرام ګوري که نه ګوري زما یو خاص سلام دې ورته ورسېږي خورکۍ ته ښه سم معیارونه اولنی وایي چې ایمان او اخلاق موږ په یو دیني او اسلامي ټولنه کې ژوند کوو شکر او ښه خبر دا ده چې موږ د خپل ژوند د ګډ ژوند د ملګري ایمان او اخلاق په نظر کې ونیسو صحیح ده خو یو شی غواړم یادونه وکړم چې یوازې ایمان کفایت نه کوي ښه ایمان کفایت نه کوي موږ ټول ایمان لرو ښه اخلاق ګوره یو څه د اخلاقو په نوم سره ایمان او اخلاق ډېر خلک ایمان لري محترمه ما اخلاق ویل تاسو وانه اورېده نه ما واورېد چې تاسو اخلاق ویلې یعنې هغه اخلاق باید خلک جدي ورسره ونیسي اورېدونکو ته غواړم تاسو دا وایئ چې په دې موږ ایمان صرف با ایماني او مسلماني او دینداري هغه نه کفایت نه ورسره کوي اخلاق هم ورسره باید په نظر کې ونیسو اخلاق ډیر مهمه دي صحیح ده معمولا دا خبره کوي خلک کنه وای اخلاق مهمه دي اخلاق مهمه نه ډیر مهمه اخلاق مهمه است مثلا بسیار مهم است یلدا جان شما چی میگین اخلاق مهم است زیاد خب اخلاق خوب بسیار خوب است ما در رستوران کار میکنم کلش خانما هستن یعنی کل می خانما طرفدار مثلا به خاطر از اینکه ما چون اخلاق خوب داریم کل طرفدار خودت است به خاطر که یک وقت گپ میشه یک دلشان یک درد می باشه یا از کار خسته میشن گریان میکنن یک جای وارو میشانم آرام میکنم یک پیاله چای میارم دستشان میتم خیر میگم تو بیشی چی مشکل داری کارت من میرم میکنم تو خستگی طرف کو اعصابت آرام کو اینمی یک اخلاق خوب است اینمی یک اخلاق باز ما برش میگم بیا پیسه را جمع میکنم میریم یک چکر دماغ رو دمیر ورست راز شراغلاس خبرونه بنډار نجیبې سره او استاد عظیمی صاحب چې دا خو زموږ دوستان نه دی که نه نو تاسو سره زه ډېر راحت یم که نه نو که تاسو نه خفه کېږي زه به لږ نور هم راحت کښېنم راحت اوس صحیح ده ښه زه به شرط خراب شو وای خورې وای یله بیخي زیات راحت شدم ښه صحیح ده نو ما دا ویل یو جهادي رهبر نه یې پوښتنه کړې وه ښه تاسو خو غوښتل چې د افغانستان آزاد کړي دا خو بیخي وضعیت خراب څه وایي موږ آزادوو خو ډېر راشک آزاد پورې ټوکې کوي ما وایي زه لږ راحت شوی ته ډېره زیاته راحت شوې که نه خپې مې خوږېږي بس سنو سال چې زیات شي پښې ډېرې خوږېږي درې منزله بوټ مې اغوستی او 3-4 ساعته کېږي اول خو سرش پیدا کنم از این روز بیرته از خپلو خبرو ته تناسب او همغږي زما په نظر یو تر ټولو مهم اړخ او معیار د واده لپاره تناسب ده له قد نیولې تر وزنه تر فکري تناسبه تر ټولنیزه تناسبه تر اخلاقي تناسبه له ټولو اړخونو باید خاوند او میرمن یو شی سره له فکري اړخه له اخلاقي اړخه له عاطفي اړخه له ذهني اړخه له ټولنیز اړخه مثلا خاوند میرمن او خاوند باید دواړه په دې عقیده ولري چې آیا ښځه بیرون کار کولی شي که نه آیا ښځه باید درس ووایي که نه همداسې ډېر تناسبونه دي چې زما په نظر دواړه باید یو فکري تاسو ویله فکري ټولنیز عاطفي یعنې دواړه پاخه یي میچوري دا یې تناسب دا نه چې یو عمر دومره کم یو ماشوم یو 40 کلن له فکري اړخه ګوري موږ له عاطفي اړخه لکه زه ماشوم او تاسو 40 کلن زه خو هستم 40 کلن ښه صحیح ده بلوغ موږ اته نه بلوغ لرو ښه عاطفي بلوغ لرو فکري بلوغ لرو ټولنیز بلوغ لرو ذهني بلوغ لرو جسمي بلوغ لرو جنسي بلوغ لرو حتی د انتخاب بلوغ لرو او وروستی بلوغ اشد بلوغ لرو
ډېر ځله موږ له تنې نه له وجود نه بلوغ ته رسېدلي یو اما فکر مو خام وي له عاطفي اړخه ماشومان یو تر اوسه پورې ماشومان یو جسماً ښه غټ یو اما له جسمي او ټولنیز نورو اړخونو نه بلوغ ته نه یو رسېدلي یعنې تر اوسه پورې مو هغه ماشومانه اخلاق را پکې دا څوک چې موږ کوو یا موږ چې غواړي څوک وکړي دا باید بلوغ ته رسېدلی وي د ټولو دا یو اصلي معیار ده اصلي معیار ده ګوري فکري بلوغ ته ټولو ته اشد یعنې اته واړو ته رسېدلي ګریټ ښه او کورنۍ ډېره مهمه ده موږ تقریبا په اروپونو کې 60 کورنۍ لرو ځینې کورنۍ دې هلته ښځې واک لري ځینې کورنۍ دې هلته نر واک لري ځینې کورنۍ دې پلار نه لري ځینې کورنۍ دې مور نه لري ځینې کورنۍ دې مور پلار دواړه نه لري ځینې کورنۍ دې اخلاق ډېر د ټولنې لپاره دي د خلکو لپاره ژوند کوي ځینې کورنۍ دې فقط خپلې کورنۍ ته ژوند کوي په خلکو باندې ټول خلک یې په اصطلاح شړلي دي موږ باید پوه سو چې موږ دغه موږ کورنۍ لغه مقابل لوري کورنۍ سره څه رقم ده یا مثلا موږ ښار کې وسو صحیح موږ ښار کې وسو اما ځو د ډېرې ولرې ولایت د یو کلي له کورنۍ سره واده کوو دا کورنۍ خو ډېر فرق کوي که نه دا د ښار کورنۍ ګوره او هغه د کلي کورنۍ ګوره هغه د هر انچ لمنې په اړه هغه کوي خبره کوي ښه او هغه کس نه چې تاسو خبرې کړئ چې ډېر خلک دا دي چې هغه د نورو خلکو دپاره ژوند کوي مثلا هغې کې هغه ته موږ اجتماعګرا کورنۍ وایو ښه یعنې چې مثلا هغه خپل کاروبار کې یا په خپل مسلک کې دومره مصروف چې خپل فامیل ته وخت نه ورکوي هغه خلک یادوي نه زما منظور دا و چې ځینې کورنۍ دي چې دغه ټول کارونه دا ټول کارونه چې په کور کې کوي دا د خلکو په خاطر کوي پرده د خلکو په خاطر جوړوي خواړه د خلکو په خاطر کوي ګوره یې باندې صحیح وګرځې ګوره بیا به خلک دا خبرې کوي کلی به داسې وایي همسایه به بیا داسې وایي ګوره احتیاط کوه دا کار مه کوه دا کار وکړه او برعکس ته له داسې کورنۍ نه ناوې راولې له داسې کورنۍ نه هلک کوي په اصطلاح چې هغه وایي ورو زویه هر څه چې کوي خپل ژوند دې ده کوه نو دا کورنۍ بیا څنګه سره هغه کوي ته یا مثلا په ځینو کورنۍ کې مور پلار نقش لري ځینو کورنۍ کې مور پلار نقش لري په ځینو کورنۍ کې کس ته وایي ته خپله پوهېږې وروره هر رقم ژوند چې کوي خپله یې کوه ته که اوس هغسې یې چې آزاد یې او داسې کورنۍ ته راسې چې دلته دغه په اصطلاح د چراغ ګل کول هم د مور له اجازې پرته نه کېږي د پلار د اجازې نه ته به نو اوس څه کوې صحیح ته به څه کوې صحیح ده روغتیا یعنې روغتیا هغه هم رواني هم جسمي بلکل موږ یوازې هغه ګورو پښه سته لاس سته سترګې سته خبر نه یو چې معتاد ده خبر نه یو چې شکاک ده خبر نه یو چې غمجن ده شکاک څه معنی شک یعنې شک دونه پر سالت کینی وای دا په ما پړه د سکی مېرمنې ته مسج راسي دا څوک چا درته مسج کړ مېرمنم کې دې چې داسي مېرمنه وو دا څوک خاوند یا نارینه ته وایي دا څوک یې تشمیرل کومه کړې وه ولې زنګونه درته وایي ولې مسجونه درته کوي دا ناروغي ده و یو وسواس لري ډېر مثلا پاکایي کوي که نه دا پاک هغه پاکه په هر چیز تشویش کوي بالاخره میړه یا خاوند یا مېرمن تر پوزې راولي موږ داسې نارینه لرو دا اوس مېرمن راولي وایي اوس د خدای په لیاز جوړی که له دغې پزې پورې راوستلی یم کله چې بستره ټوله کومږه هغه د منځ کمپله چې مېلمه کارولی ده هغه منځ کمپله خو مینځي دا پاس کمپله مینځي هغه لاندې کمپله مینځي دې مېرمنې سره زه زیاتي تر سپږمو راغلی یم دا وسواس ده مثلا موږ وګورو چې رواني تکلیفونه ونه لري جسماني تکلیفونه ونه لري بیا واده ورسره وکړو ګوره تنه به یې ښایي ښه غوټ سړی وي اما مریض وي شکاک وي پرانویا به لري مینه مهمه ده ګورې موږ په تاریخ خپرونو کې هم لږ اشاره ورته کړې وه مینه ګورې موږ افغانان چې یو ښه یا په ټوله کې انسانان یوازې د مینې معیار هم چې پیدا کړو بس واده کوو مینه معیار ده موږ باید مینه ولرو علاقه ولرو یعنې زړه کې مو ولویږي هغه کس جذب یې کړو اما ټول معیارونه نه دي ګورې هغه معیارونه چې تاسو ولوستل دا ټول معیارونه دي چې مینه هم یو معیار ده یو هم مینه ده معیارونه کې یو معیار مینه ده دا نه ده چې صرف یوه کچا سره مینه ده صرف مینه کفایت نه کوي د واده لپاره د یو سالم واده لپاره البته ودونه خو کېږي ډېر ودونه کېږي د ورځې په کابل کې 80 ودونه کېږي په ورځ کې ودونه کېږي اما سالم واده او بیا له سالم واده نه وروسته موافقه کورنۍ ډېرې ناممکنې دي اتیا سلو کورنۍ کې څونه کامیابې دي رکسې په اخره کې بس یو هغه ځواب راکوي چې عمر یا سن څومره مهمه ده سن هم ډېر نقش لري یعنې ډېر ځله داسې پېښېږي چې کله چې تاسې خاوند یا مېرمن 10 کاله ټیټ او جګی نور ذاتي دغه د همزولۍ هغه نه وي د مور او پلار حیثیت درته پیدا کوي که 10 کاله هلک جګ څه جلۍ ته د لور په سترګه ګوري که 10 کاله جلۍ جګه سوله هلک ته د اولاد په سترګه ګوري بیا هم داسې څاري بچی داسې مه کوه موږ خو ملګري ته ژوند ولې زما شارټ کټ کړو چې ما دلته خاندل نعمت به تا سره ګورم موږ خو ژوند ته ضرورت لرو که نه ما همیشه ویلي چې دا واده داسې ده لکه پرواز دا دواړه هغه څه دي وزرونه تاسو خو چې 10 کاله خو دا خو څو کاله فرق صحیح ده 3 کاله فرق
هلکان باید 3 کاله له نجونو نه جګي مشران یو ځکه چې له عاطفي اړخه نجونې زر رشد کوي کله چې هلک 3 کاله مشري نجلۍ هم 3 کاله کشره د دوی عاطفي هغه همسطه کېږي. دا پرینکا چوپړه به څنګه شي؟ دی نه خو د هلک 10 کاله کشر دی. نو داسې خو ډېر ودونه دي په افغانستان کې 70 کلن له 20 کلن سره 70 کلن سړی له 10 کلن 20 کلن 15 کلن نجلۍ سره واده کوي. نو دا معیارونه تاسو ته استاد ویلي یقینا چې تاسو په ذهن کې به ناست دي نو چې واده کوئ منډې مه وهئ دې خبرو ته پام ونیسئ چې سبا ښه ژوند ولري. تاسو چې ښه ژوند لري موږ به یو ښه هیواد ولرو یو ښه ټولنه به سالمه ټولنه به ولرو. صحیح ده. نو ډېر زیاته مننه. او ما ته چا لیکلي وایي نجیبې وایي ته 5 منزل ته رسېدلې نوې په لاره یې ورته نه زه لا 4 منزل کې ولاړه یم غم مه کوئ. د دروازې شاته او دروازې شاته اگزیکټلی. ډېره مننه. همدې سره دمه اخلو د مینې وروسته به راځو. راغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره. دا چې استاد عظیمی صاحب لاړ دا یو کمنټ مې د هغه په مخ کې ویلی و په انسټاګرام کې. ظهیر یوسفزی موږ ته په انسټاګرام اکاونټ کې لیکلي سلام نجیبه جانې که دې واده وکړو موږ افغانان به ډېر په تا پسې پریشان شو ولې چې موږ به بیا خوندوره د بنډار خپرونه ونه لرو. نو ظاهر صاحب داسې کس سره به واده وکړو چې هغه مو بنډار خپرونې ته پرېږدي. څه وایي دې کې بیا هم ډېره زیاته مننه. اوس هم د خپرونې دویمه موضوع ته راځم. او بدبختانه موږ چې کله د نشې یا د خبره کوو نو موږ ذهن ته یو هیروین راځي پوډر راځي. نه اوس په دومره نومونو باندې په دومره رقم باندې دا شیان راغلي دي نشې توکي راغلي دي چې یو عام انسان خو تصور هم نشي کېدلی. نو په دې وجه باندې چې زموږ زیاتره ځوانان هم په دې باندې اخته دي غوښتل مې چې نن دغه موضوع وټاکو. ما سره میلمه ناست دی خو دغه وخت غواړم چې تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ بیا بېرته راستانه شو دې سره خبرې وکړو. نشه یو ډیر بد عادت دی چې عموما نارینه پرې اخته کیږي سره له دې چې د نشهیي توکو استعمال د اسلام د مبارک دین له نظره حرام دی خو ستا ژوند هم بربادولی شي. حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي هر نشه راوړونکی او مستی راوړونکی څیز حرام دی. ساینس او طب هم دا ثابته کړې ده چې د نشهیي توکو استعمال ستاسو بدن زیانمنولی شي. نشه او په ځانګړي ډول د سګرټو څکول یو تر ټولو ضررناک او بد عادت دی چې د بدن هر غړی مو اغېزمنولی شي او د هغه غړي د خرابېدو لامل ګرځي. د نشې لفظ یوازې سګرټو ته نه دی ځانګړی شوی بلکې ټول نشهیي مواد چې د انسان حالت بدلولی شي نشه بلل کیږي لکه نسوار، چرس، پوډر، اپین، هیروین، شراب او داسې نور. په دې باندې خبرې کوو ډاکټر شکیل احمد یوسفزی سره راغلاست. مننه خوشحاله اوسئ نجیبه جان تاسو ته د اریانا تلویزیون ټولو لیدونکو او کارکوونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم په دې هیله چې روغ صحت ولري. ډېر ښه ډاکټر صاحب که دا راته وایي چې نشهیي توکي څه دي دا لږ زموږ لیدونکو ته نور هم واضح کړي. موږ خو ویډیو کې وکتل. بلې مننه. هر هغه کیمیاوي توکي که هغه په مصنوعي ډول باندې وي یا په طبیعي ډول باندې پیدا شوي اوسي چې د هغه د انسان روغتیایي سیستم ته زیان ورسوي یا فزیکي سیستم ته زیان ورسوي یا د وګړي په کړو وړو کې بدلون راولي دغه موږ د نشهیي توکو څخه دغه توکو ته موږ نشهیي توکي وایو. صحیح ده. ښه نو که اوس دا راته وایاستئ چې څو ډوله لري دا نشهیي توکي زموږ او ستاسې په ټولنه کې زیات ډولونه لري او اوس بدبختانه زموږ او ستاسې په افغانستان کې زیات خلک د مختلفو ډولونو نه استفاده کوي چې هغې ډولونو څخه موږ په 4 کټګوریو باندې تقسیموو چې یوې ډپریسانت دی چې مرکزي عصبي سیستم چې دی د هغې فعالیتونه کموي لکه په هغې کې الکول شامل دی یا شراب شامل دی
بنزودازپین خانه ده. الکول چې دی خلک ډیپریشن ته بوزي. بله ډیپریسان ته د مرکزي عصبي سیستم فعالیتونه کموي، یعنی خوب راوړونکي دواګانې دي او دا چې خلک استعمالوي ډېر زیات تاوانونه لري، هم په تنفسي سیستم باندې، هم په هضمي سیستم باندې، د دې نه کینسرونه، سرطانونه، همدا رقم ته ډېرې مختلفې ناروغیان له دې څخه پیدا کېږي. څلور کټګري دي. بلې چې دی هغه چې دی نرکاټکس دي چې په هغې کې اپین شامل دي، اپین ډوله مواد پکې شامل دي چې دا په دې کې درې شیان په درې شکلونو باندې دا پیدا کېږي چې یوې سینیټیک دي، بلې سیمي سینیټیک دي یا په مصنوعي شکل باندې اپین جوړیږي، یو چې دی خپله هیروین دي دا جوړیږي، بلې سوچه مصنوعي شکل باندې جوړیږي چې هغه کې مختلف دواګانې شامل دي چې ټرایماډول، سوسیګان یا دغه چې موږ ورته یو دا شامل دي او د دې استفاده خلک کوي. او بل چې دی سټیمولانټ دي، سټیمولانټ بدبختانه زموږ په افغانستان کې اوس رواج شوي دي او د دې خلکو استفاده کوي، یعنی مرکزي عصبي سیستم تنبیه کوي، یعنی مرکزي عصبي سیستم ویښ ساتي. دې ته اوس درته وایم امفیټامین دي په دې کې شامل دي، کې دغه امفیټامین یا آیس یا شیشه چې ورته وایي اوس دغه پوډریان یا پوډر چې خلک استفاده کوي دغه دې کې شامل دي، لکه ټابلیټ کا شو، د دې نه اوس په افغانستان کې ځینې خلک استفاده کوي چې دا ډېر بد تاوانونه، بدې اغېزې په انسانانو باندې لري. ټابلیټ کا اول خو دا وایي چې ټابلیټ کا خې دې خواته به راځم، خو اول دا راته وایي چې یو انسان کله چې مثلا زه به یو مثال واخلم د سموکینګ، صحیح ده، یو کس چې سیګرټ هغه کوي یا مثلا هره نشه چې تاسو مخکې نومونه واخیستل نو هغه چې یو وارې خوري نو زه خو په میاشت کې یو وارې خورم یا مثلا دومره ورځې کې دا خورم دا خو نقص نه رسي یا دا نه کوي یا زه عادت کېږم نه، ځکه موږ اډکټ کېږو که نه. نو که تاسو راته وایي چې د سیګرټو نه واخلئ د نور نشو پورې چې یو انسان دغه کېږي، عادت کېږي په یا اډکټ کېږي ورته، څومره ورځې په کار دي؟ بله راځم، ورځې خو مختلفې دي، داسې معلومې ورځې په دې کې نه دي دغه شوي چې باید دومره ورځو کې سړی په یو نشهیي توکي باندې روږدی کېږي، خو د دې ته یو څه لاملونه شته دی چې په دغه ته نشهیي ته روږدی کېږي. لومړی راځم د نشهیي توکو پراخه شتون په ټولنه کې، دا چې سړی هر وخت ګوري، په دکان کې ګوري، په بازار کې ګوري، په نشهیي توکو باندې طبعا سړی اخته کېږي ماشومان. بله شته دی، ورځې هم شته دی، ورځې شته دی، دا 15 بیا څه دي؟ مهمان آمده، شما آمدین. قد قواره زنک بازی میکنه، دختر مردم آزار میده، زنک بازی میکنه. خواست خودت یاد گرفته تو از کدام جای سه آدم سلامت آدم هستی؟ خودت منه خودت؟ من ما؟ دواره ما گپ نزن، ما فرشته هستم. فرشته کدام فرشته علمی؟ خیر دا با اعتیاد یا معتاد په دغه شی باندې اعتیاد. در پیاده رو استاد دیدم دختر آمد گفت رابطه، گفتم نمره تا بده. پیاده روش آمد تو صدا کردم پیاده روش. دست خلق هم زیاد معتاد کیږي. قواره دیدسته کی به دختر بازی میمونه، بروتای پمپر رکشا واره. گفتم ما اجازه تا آبرو داریم، فهمیدی؟ دیگه در کوچه نه کسی را گپ میزنین هیچ. گفتم آدم شو. آره میگم چه گاوگار بوم کرد بیادرایش آمد تی اگر رقم زدن کرد در فرق بوم زدن میگم در فریسته یا بیادرایش زدن گرفت لی نفهمیدم. دادم بریم یک سگ آمد، اون سگ گفتم که غوغو کو کمی غوغو کرد، گفتم هیچ خوشم نامد، وای ما گرفت. بوم خیال کدام پشک کرده که پایزی را گرفت. آن وار نکو میگم. وارم از دل میکنه بیخیمت. او بچه. گفتم بچه‌م در اینجا که آمدی در این منطقه ما موعظه داریم، آبرو داریم، صحیح آدم واره. تو از خود حالا خوار مادر نداری که تو سر ما دارم در قریه سردیش. هیچ خوشم نامده نمیگم. در این منطقه دست ما کجا آرام داشتیم کالی بچه خالی تام پیدا شد. اینی که بزیما خوشم نامده. تو را بدوای ما و نجیبه جان گرفته. نگفته بود. همین کلاهت فقط قفز بودانه واره، دیگه فکر تا بگی که نکو کت مردم قرار. ما نمیشه به باشم نمیرم دیگه. سایکو ملاقی سایکو. نمیشه خالی نجیبه. تاس که خودت این نمیگه پایت هیچ سر ما تاثیر نمیکنه، به خاطر که از دست خودت ما یلدا چقدر پریشان هستیم، همیشه آمدی ما را آزار دادی. سایز این نمی بچی خالی تا هر چیزی که خودت هست نمونه کم یک فرد فامیل خودت هست اونم کارا میکنه دیگه. حالا تو چی اکت میکنی پیشروی کل مردم؟ نجیبه جان دیگه پایت ماره بازی نتی من نمیشه است، ما دیگه نمیره بوجه مرا میزند. نجیبه بیادرایش میزنه مرا. تو کار نگو که تو را بزنه. خیره دیگه یک نفر خواستم. خب کم میزنش، اگر دیگه پیرا پای خدایی جبانم مازی بدترش میکنم. هیچ کسی لا روز. خب یک کار کن، ایم نبیا خودتم نبیا. چی؟ خودتم نبیا ایم نبیا دست. نجیبه تا به اندازه گپ بزن و
خودتام یکمه که من میبینم تام زتکیستی ای که بچه خاله من پایل جامعه تام پیش سر بوتای تا کشیده بودی از این تقلید میکنی اینمی گفت هیچ خوشم لامد تو میگم برو خاله برو من اینمی جاستم گفتم برو اونجا پت میشم این طرف نبیایی که من اینجا کپگیره گرفتم باز خوب سعی میزم او خب کم زدن تنه و خدا اینجا ملاقه کاری میشی من دیدم که اینجا چرا خمک برو تیر تا برد نه برو اونجا بیاد روش از میزنی این زدن خورده میفهمم ملاقه کاری چرا میزنی میمونی منګه به خپلې خپرونې ته ادامه ورکوو چې راشو د دمې نه وروسته د وخت دمه نه دمه واخلي بیا بېرته راستانه کېږو بنډار له نجیبې سره راغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او بېرته راځم اوس خپلو پوښتنو ته نو دا راته وایستئ چې تاسو مخکې د څو نشهیي توکو نومونه واخیستل اول نو اوس دا راته وایي چې ټبلیټکا که څوک خوري صحیح ده نو د هغې جسماني نقص ښځو ته څه شی کېږي او هلکانو ته یا سړو ته بله دا خپله چې د نوم نه معلومیږي سټیمولانټ چې د مرکزي عصبي سیستم فعالیتونه زیاتوي یعنې ویښې ساتي بیداره یو سړی ساتي دغه شیان چې څوک استفاده کوي دی تر ناوخته پورې د شپې ویښ پاتې کېږي بل ذهني توازن یې په درست ډول باندې نه اوسي د دوی ته تنفسي مشکلات پیدا کېږي هضمي مشکلات ورته پیدا کېږي په ښځینهو کې د شنډوالي یا عقامت سبب ګرځي په نارینهو کې هم د عقامت یا د شنډوالي سبب ګرځي ټابلیټ کا استعمال هم دا رقم د آیس یا د شیشې استعمال دا دواړه په یو ګروپ کې شامل دي ښه نو د ټبلیټکي د استعمال سره رواني تکلیف هم پیدا کېږي بله دغه ټولې ستونزې رواني روغتیایي فزیکي مشکلات ټول ورسره پیدا کېږي او که چیرې دا استعمالوي څوک نو ما مخکې مې یادونه وکړه چې که نارینه یې چېرته استعمال کړي هغه هم د عقامت خواته وړي د شنډوالي خواته وړي جنسي کمزورتیا رامنځته کوي او ښځه هم جنسي کمزورتیا رامنځته کوي چې بالاخره بیا ماشومان نړۍ ته نشي راوړلی ښه صحیح ده او سګرټو سره سره زموږ د ځوانان چې نن سبا ډېر زیات مود ده یعنې قایلون بله هیلوسینیجن په نامه سره دی که موږ یو قسم ته د نشهیي توکي لرو چې هغې کې چرس او دغه شیان شامل دی چې لوګی تنفس کوي او دغه خلک پیدا کوي او خیالي مجازي یو ساعت دپاره خوشحالي دوی ته ورکوي یا د یو ساعت دپاره یا د 2 ساعتو دپاره یا د 3 ساعتو دپاره دا خوشحاله ساتي باید دا استعمال نشي د سرطانونو یوازینی منبع چې نن سبا په ریسرچ شوی دی یوازینی د سګرټو څکل همدا رقم ته د نیکوټیني موادو استعمال دا کولی شي چې دغه ناروغۍ پیدا کړي او د دې نه هم زیات اکثره تنفسي ناروغۍ د هضمي سیستم ناروغي د دې نه پیدا کېږي تاسو خپله فکر وکړئ چې یو څوک یو لوګی تنفس کوي دا خو لوګي دي ټول دا تنفس کوي په خوله کې السرې پیدا کوي کینسرونه پیدا کوي په معده کې زخمونه پیدا کوي په تنفسي سیستم کې کله چې دا د زیات وخت لپاره یو څوک استعمال کوي سی او پی ډي په نامه یو ناروغي ده چې هغه سلنډي چې ورته وایي کله چې عمر زیات شي بیا دغه ناروغي ورته پیدا کېږي او بالاخره بیا دایمي تداوي د دې نشته دی بیا به اکسیجن اخلي او تنفس کوي بیا په ژمي کې خو هېڅ دا طاقت نشي کولی بالاخره په مرګ باندې دا تمامېږي او د کارپیټ چې لګوي دا هم یو رقم د سریشت دي بله دا ټول دا چې ورته وایي نه مانته نوم نه راځي نوم یې رانهیر شو بله هغې ته سریشت دي یو قسم ته مواد دي هغه اکثرا د ماشومان چې دي بوی کوي او په هغې بالاخره دغه کېږي ځینې په نشه کېږي بیا دا هم ډېر غټ تاوانونه لري ګوره هر نشهیي توکي چې موږ استفاده کوو هغه ټول تاوان لري ګټه هیڅ نه لري زموږ او ستاسو لپاره هیڅ ګټه نه لري باید لرې وساتل شي د ماشومانو څخه د غټانو څخه باید په دې باندې پوه شي خبره دې وکړه نو لوی ته خو خدای عقل ورکړی او که بیا په دې سره عقل کې دومره قمقل چې داسې کار کوي هغه یو بېله خبره ده ماشومان څنګه وکړو چې د دې شیانو نه منې کړو بله راځم زه په دې باید وغږېږم چې کورنۍ موږ په 2 برخو باندې تقسیمو یو فنکشنل ده بل ډسفنکشنل کورنۍ ده فنکشنل کورنۍ هغه کورنۍ ته ویل کېږي چې هر چا ته پکې خپل حقوق ورکول کېږي والدینو احترام پکې موجود دي ماشومانو ته خپل حقوق ورکول کېږي همدا رقم ته ماشومانو ته خپل حقوق ورکول کېږي مور او پلار او همدا رقم ټولو ته پکې یو شان حق ورکول کېږي خو ډسفنکشنل کورنۍ
هغه کورنۍ ته ویل کېږي چې هغې ته خپل حقوق ماشوم ته نه ورکول کېږي یعنی ماشوم ته کوم شی چې ضرورت یې هغې سره واده کښېښودل کېږي هغه نه پوره کېږي یعنی ماشوم بیرون وځي بیرون نشهیي توکې په خپل پلار چې یو څوک نشهیي توکې استعمالوي نسوار استعمالوي یا سګرټ استعمالوي دا ډېر غټ تاثیر لري په دغه ماشومانو باندې چې دا بازار ته په ماشوم باندې راوړي دا د دې په مخ کې به یې مخنیوی د دې ډېرې لارې لري هر څوک چې په نشهیي توکو باندې اخته اوسي باید نږدې روغتیایي کلینیک ته مراجعه وکړي تر څو درملنه آفرین ډاکټر صاحب خط اول خو هغوی دا مني نه چې هغه نشې کوي بیا که هغه باندې ښکارم چې هغه نه کوي نو دا تاسو په یو نشهیي لیدلی چې خپله ولاړ شو خو په زور یې بوځنې راځم زه په دې باندې باید خبرې وکړم چې باید خپله لاړ شي نشهیي څنګه موږ معلومولی شو په نشهیي توکو روږ دي کسان موږ څنګه معلومولی شو چې دغه شخص په نشهیي توکو باندې روږدی شوی دی په لومړي قدم کې هغه څوک چې په نشهیي توکو باندې روږدی شوی اوسي نه هغه خو پرېږدي هغه خو ټول ته معلومیږي ما ته صرف دومره ووایاستئ که څوک روږدي صحیح ده د هغه د دې نه مخکې چې روږدي هغه خو پرېږده چې سنټر ته به ځي علاج به یې کېږي خو هغه چې روږدي نه دي صحیح ده او نه غواړو چې روږدي شي باید څنګه مخنیوی وشي د نشهیي توکو څخه باید لرې ځان وساتو په کورنۍ په ټولنه کې هر څوک چې نشهیي توکې ګوري یا استعمالوي هغې په اړه باندې موږ تبلیغات باید ورکړو چې دا نشهیي توکې خراب شي د مکتبونو کې په ټولنه کې همدا رقم ته په کورنیو کې باید تبلیغات ترسره شي چې تر څو نشهیي توکې څوک استعمالوي دغه تاوانونه دغه زیانونه لري بل ماشومان باید ډېر لرې وساتل شي د نشهیي توکو ډاکټري درس ویلی که نه بیا راغلي د هغه ته جرنالیزم خواته ولې بلې زما زیات علاقه او زیات مینه مې له ژورنالیزم سره وه او زه باید د روغتیا دپاره ډېر کار وکړم ځکه هر بخش کې خلکو ته اړتیا لیدل کېږي څومره خلکو سره دې مرسته کړې ده او څنګه مرستې کوي بلې دا روغتیایي پروګرامونه مخ ته وړم روغتیایي ریپورټونه روغتیایي مسایل کوم روغتیایي پروګرامونه لکه دغه د هرې ناروغۍ په اړه موږ مختلف پروګرامونه خلکو ته وړاندې کوو او زما هدف هم یوازې دا ده چې د خلکو دپاره عامه پوهاوی ترسره شي لکه موږ چې نن دا برنامه دلته چلو چې په هر کور کې دا څوک وګوري نو دی کولی شي دې نه یو څه معلومات ترلاسه کړي تر څو په راتلونکي کې هغې ته باید دې پاملرنه وکړي او د دې هغه کومې ستونزې چې لري په زړه کې لري په کورنۍ کې کومې ستونزې روغتیایي لري موږ هغې ته نیکې مشورې ورکوو ښه صحیح ده نو موږ غوښتل چې په دې باندې خبرې وکړو چې څنګه کولی شو چې خپل نوی نسل چې د هغه د نشهیي توکو نه موږ راوژغورو زه فکر کوم چې اکثرا دا شروع کېږي د هغه دوستانو سره چې هغه په خپله نشه کوي یا سګرټ د همزولو نه زیات شروع خلکو سره کښېني او هغه بیا تا دې ته هغه ته اټریکټ کېږي ته وایي چې دا د کار کوي دا زما د دوست یا زما د همکار دا به ډېر ښه کار زه به هم ټرای کړم هغه چې یو ځل تاسو دا کار وکړي دوه ځله دا کار وکړي درېیم ځل باندې څلورم نو دا چې څومره زیاتېږي زه فکر کوم چې د دې خپل یو څو ورځې لري چې په دغه ورځو دا چې پرله پسې وشي اټریکټ کېږي او خاص کر سګرټ څښل چې هم دغسې تا مخته کېږي او دغسې دا نورې خبرې هم نو خبره دا ده چې کله هم ستاسو د کور ماشومان خپل دوستانو سره ځي کینی نو زما یو خاص دی هغه مور و پلار ته هغه مشر ورور و خور ته چې خامخا د هغې نه ځان خبروئ چې دا د کومو دوستانو سره کینی او د هغې نه وروسته دا چې هغه دوستان خو کوم نشهیي توکي باندې نه دي اخته ځکه چې دا همیشه د دوستانو د ټولنې نه کېږي ډېره زیاته مننه ستا د راتګ څخه یلدا جان از خودت هم ډېر زیات مننه کوم چې زمرود پلاو دې پخ کړی و او په دې موضوع باندې به راتلونکي کې بیا هم غواړم چې خبرې به وکړو له خیره سره ځکه چې دا داسې موضوع چې باید بیا پرې خبرې وشي نو شپه په خیر د الله په امان ډېره مننه